اسلام علیکم دا خیبر نیوز دی او زم اعجاز یوسفزئی واندې کوو سر خبرونه. مروت کې امن کمیټې د دوا تر هغه کورونه سوځولې دي. دې دوران پولیسو سره نښتې پر وخت د یو تر هغه رور هم وژل شوی دی. پولیسو تر مخه تر هغه ورو نسرخېد سیمه کې دوه ورځې مخکې یو پولیس اهلکار شهید کړو. د دې حمله پر د عمل کې مقامی امن کمیټې د شرخو کورونه سوځولې دي. پاړچینار پیښور روډ په 14 مورز هم د تګ راتګ لپاره بندې. پاړچینار بشمول د کورمې نورو علاقو کې د دوایانو خوراکي موادو او پټرولو کمی پیدا شوې ده. ټولې تعلیمي ادارې او بازارونه هم بندې. دا سړک په 12 اکتوبر په گاډو د ډزو واقعاتو نه پس سکیورټي اندېښنو له وجې بند کړی شو. آرمی چیف جنرل آسم منیر د پاک فضائیه آپریشنل بیس دوره کړی ده او د کثیر الملکی مشکونو انډس شیلډ مشاهده کړی ده. آرمی چیف د پاک فضائیه په جنگی تیارو د اطمینان اظهار کړی دی. جنرل آسم منیر د پی ای ایف فایټر جیټ فضائی مظاهره کتلې او د ملک فضائی حدونو دفاع لپاره د پاک فضائیه د اهلکارو د عزم ستاینه کړې ده. انډس شیلډ مشکونو کې پاکستان ایرفورس نه علاوه د چین، ترکیه، سعودي عرب او مصر فوجان شرکت کوي. د پی ٹی آئی بانی سرا جیل کے ملاقات اجازت نور کول په حوالہ توہین عدالت کیس سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس سردار اعجاز صاحب د دې مقدمه سماعت کړی دی. جسٹس سردار اعجاز د پی ٹی آئی بانی ماسپهین 3 بجے عدالت ته پیش کول حکم ورکړی او د هغه د پیشای په مناسبت سره د سکیورټی بندوبست ہدایت کړی دی. توشہانہ 2 کیس کے اسلام آباد ہائی کورٹ لخوا ضمانت درخواست منظوری دے باوجود د بشرا بیبی رہائی ممکن نشوا. ضمانتی مچل کے نجم کول لوج تیر ود دغه رہائی د زند کار شوی دا. امکان دے چنن با عدالت کے ضمانتی مچل کے جمع کول نفس هغه اډیاله جیل نه خوشی کړی شي. د ہائی کورٹ جج جسٹس میاگل حسن اورنگزیب د سابق خاتونی اول د ضمانت درخواست منظور کړی وو. نامزد چیف جسٹس یحیٰ اپریدی ایکٹیو شوی دی. د سپریم کورٹ مختلف برانچونو نئی بریفنگ او پریزنٹیشن نن غوخته دی. جسٹس یحیٰ اپریدی بعد خالی پورز د چیف جسٹس د عہدې حلف پورته کوي. موجوده چیف جسٹس قاضی فیضی سا سبا له ریټایر کیږي. د هغه په اعزاز کې به سبا فل کورٹ ریفرنس کولی شي. د سپریم کورٹ سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس قاضی فیضی ستا یو بل حد لیکل دی. حد کې جسٹس منصور په خصوصي بینچ کې د کیناستو نه انکار کړی او لیکلی دی چې په ترمیمی آرڈیننس باندې فل کورٹ اجلاس نه کېدو پورې وا هیڅ یو خصوصي بینچ کې نه شاملېږي. وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور په مشرۍ کې د صوبایي کابینې اجلاس نن کیږي. اجلاس لپاره 500 نوکاتي ایجنډا جاری شوې ده. امکان دی چې کابینه به نگران حکومت په دور کې برتی شوي ملازمین د برطرفۍ لپاره د مسودې منظوري ورکړي. دولت مشترکه اجلاس ساموا کې شروع شوی دی. خارجه وزیر او نائب وزیر اعظم اسحاقدار اجلاس کې د پاکستان نمائندگی کوي. اجلاس ته وینا په وخت اسحاقدار د تنظیم ملکونو ترمنځ تجارت او اقتصادي شعبو کې تعاون باندې زور راوړی دی. وزیر خارجه ویلی دی چې د ملکی ترقۍ لپاره ځوان کول با اختیار جوړول او د افرادي قوت ترقۍ ډیره ضروري ده. پروت کې امن کمیټې د دوه ترهګرو کورونه سوځولې دي. د دې نړواندې په دغه علاقه کې ترهګرو پولیس اهلکار شهید کړو. پولیس درایو تر مخه لکې مورت نصرخیل سیمه کې امن کمیټې د ترهګرو خلاف میدان ته راوتی دي. د ترهګرو کورونه سوځولې دي. دې دوران د پولیسو سره نښته کې مبینه د یو ترهګر رور وژل شوی دی. دینا یو شپاړوان هم دغه علاقه کې ترهګرو یو مقامی پولیس اهلکار شهید کړو. د دې په رد عمل کې امن کمیټې کاروي کړې ده. په کوټه ښار کې د نامعلومه ځای څخه درې ماټر ګولې داغلې شوې دي. پولیس تر مخه ماټر ګولې په ماډل ټاون سیمه کې داغلې شوې دي. په یو ماټر ګولا د بجلی په مین ترانسمیشن لاین راپریږده چې له وجې د بجلی سپلای معطل شوې ده. ماټر ګولو حمله کې د مرګ ژوبلې اطلاعات نه دي ترلاسه شوي. پولیسو د پیښې تحقیقات شروع کړي دي. بلوچستان سرخار کوټه کې تېره شپه د 3:14 اوازونه اورېدلی شو. ابتدایي معلوماتو مطابق نامعلوم ځای نه د کوټې علاقه ماډل ټاون باندې راکټې راغورځېدلې دي. کوم چې په یو کور او د بجلی په ترانسمیشن لاین راغورځېدلې دي. پیښه کې ځاني نقصان نه دی شوی. د پیښې نه پس د ترهګرۍ مخنیوي فورس د جوی وقوع نه ثبوتونه راټول کړي دي.
آرمی چیف جنرل آسیم منیر د پاک فضائی اپریشنل بیس دوره کړی دا او د کثیر الملکی مشکونو انڈس شیلڈ مشاهده کړی دا. آرمی چیف د پاک فضائی په جنگی تیارو د اطمینان اظهار کړی دی. جنرل آسیم منیر د پی ایف فائټر جیټ فضائی مظاهره کتلی دی او د ملک فضائی حدونو دفاع لپاره د پاک فضائی د اهلکارو د ځای مستعینه کړی دا. انڈس شیلڈ مشکونو کې پاکستان ایئر فورس نه علاوه د چین، ترکیه، سعودي عرب او مصر فوج برخه اخلي. ایس پی آر بیان مطابق آرمی چیف جنرل آسیم منیر د پاک فضائی اپریشنل بیس دوره کړی دا. چیف آف ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل ظهیر احمد بابر ایئر چیف تا فرار سیدو آرمی چیف آسیم منیر استقبال کړی دی. آرمی چیف د پاک فضائی په جنگی تیارو د اطمینان اظهار کړی دی. جنرل آسیم منیر د پی ایف فائټر جیټ فضائی مظاهره کتلی دی او د ملک فضائی حدونو دفاع لپاره د پاک فضائی د اهلکارو د عزم ستاینه کړې ده. بانی پی ٹی آئی سره ملاقات نه کولو باندې توهین عدالت کیس کې اسلام آباد ہائی کورٹ بانی پی ٹی آئی 3 بجې عدالت ته پیش کول حکم ورکړی دی او ویلی دی چې د سیکیورټی د مناسب بندوبست وکړی شي. نور تفصیل اخلو د خپل نمائنده اشفاق بنگش نه. اشفاق بنگش، تفصیلات زموږ سره شریک کړئ. د اسلام آباد ہائی کورٹ 3 بجې بانی پی ٹی آئی پیش کول حکم کړی دی. جی جان، بالکل. دغه چې کوم اسلام آباد ہائی کورٹ کې د تحریک انصاف او کلاو طرف نه درخواست جمع شوی چې د عدالت حکم باوجود مونږ بانی پی ٹی آئی سره ملاقات ته نه یو پریښودل شي، په دغه باندې خصوصي سماعت چې نن جسټس سردار اعجاز اسحاق کړی دی، په دغه دوران کې عدالت ډېر زیات د برمې اظهار هم کړی دی. په دغه کې چې کوم د اډیالیا جیل سپورټونکو هم طلب کړی شو، او په دې موقع باندې چې کوم جج هغه باقاعده توګه په دا حوالې سره وویل چې ولې داسې ملاقات چکې دی، بل طرف ته هغه خویندو سره هم رابطه نه کېږي، او په دې حوالې سره چې کوم نوټیفیکیشن وو 1 او 5 باندې هغه هم عدالت ته وښودل شول. نو په دغه کې چې کوم عدالت وو هغه سخت برمې اظهار کړی دی او اډیالا جیل ته فوری توګه حکم ورکړی شوی دی چې په دغه کې بانی پی ٹی آئی چې کوم دی 3 بجې پورې ہائی کورٹ ته بیا عدالت ته پیش کړی شي، او په دې لپاره د مناسب سکیورټی بندوبست وکړی شي، او کچېرې پیش نه کړی شو نو یو ټو ثبوت یعنی مضبوط وضاحت سره به تاسو پیش کېږي، ادروایز بیا په دې باندې به نور سخته کاروایی کېدلی شي. نو دغه کې نن سماعت کې یقینا چې کم په دغه کې نن اٹارنی جنرل چې کوم اډیشنل اٹارنی جنرل دی منور اقبال هم پیش شو، او په عدالت طرف نه ورته سخت هدایت کړی شوی دی چې 3 بجې پورې هر حال کې اسلام آباد ہائی کورٹ ته بانی پی ٹی آئی دی پیش کړی شي، او بل دغه نه ملیدو وضاحت کې هم پیش کړی شي. اوس په ګورو دی وخت کې عدالت جسټس سردار اعجاز اسحاق چې کوم په دغه کې سماعت کولو هغه دا هم هدایت جاری کړی دی چې سکیورټی دی مناسب بندوبست وکړی شي. نو اوس صورتحال دغه چاندې دی، اوس ګورو به چې 3 بجې پورې بانی پی ٹی آئی اډیالا جیل کام پیش کوي نه پیش کوي یا په دې حوالے سره سم موقف مخې ته راځي. جی جا ډېر مننه اشفاق بنگش، ته مکمل تفصیل شریکولو لپاره. چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فائزی ساتا جسٹس منصور علی شاہ خط لیکلی دی. خط په منظر عام راغلی دی. خط کې منصور علی شاه ویلی دی چې ولس زمونږ اعمالو ته ګوري، تاریخ په مونږ کله هم ماپ نه کړي. خط د پریکټس اینڈ پروسیجر کمیټه جوړولو بینچ په تناظر کې لیکل شوی دی. جسټس منصور علی شاه سپریم کورٹ چیف جسټس قاضی فائزی ساتا خط لیکل دی چې پکې جسټس منصور علی شاه ویلی دی چې ولس زمونږ اعمالو ته ګوري، تاریخ په چر هم مونږ ماپ نه کړي. خط د پریکټس اینڈ پروسیجر کمیټه جوړولو ټیکسټ بینچ په تناظر کې لیکل شوی دی. منصور علی شاه خط کې برطانوي وکیل او سماجی فلسفي مصنف جج سر تھامس مور قول په خط کې نقل کړی دی. منصور علی شاه په خط کې تحریر کړی چې اول مې د ترمیمی اورډیننس باندې فل کورٹ کې نولو اول خصوصي بینچز نه انکار کړو. نامزد چیف جسٹس یحیی آفریدی د سپریم کورٹ موجوده چیف جسٹس قاضی فائزی سره ملاقات کړی دی. سرچینې وایي چې نامزد چیف جسٹس د قاضی فائزی سره چیمبر ته ورغلی دی. په دې موقع چیف جسٹس قاضی فائزی سره نوې نامزد چیف جسٹس ته مبارکي ورکړې ده. نامزد چیف جسٹس د
جسٹس منصور علی شاہ چیمبر ته هم ورغلی دی او هغه سره ملاقات کړی دی. سرچینو تر مخه چیف جسٹس قاضی فیضی سا او نوې تعینات کېدونکي چیف جسٹس یحیی آفریدی ترمنځ اهم ملاقات شوی دی. دواړو ملاقات د چیف جسٹس په چیمبر کې کړی دی. چیف جسٹس قاضی فیضی سا نوې چیف جسٹس یحیی آفریدی ته مبارکي ورکړې ده. سرچینو وایي چې جسٹس یحیی آفریدی د جسٹس منصور علی شاہ چیمبر ته ورغلی دی. نوې نامزد کړی شوی چیف جسٹس یحیی آفریدی ته د هغه چیمبر سٹاف مبارکي ورکړې ده. د پاک